سردار صاحب یو غزل دی چې سپوږمۍ ته وایا چې حجاب کې راځي، سپوږمۍ ته وایا چې حجاب کې راځي، شیخ حکمې دې په ثواب کې راځي، زما په قبر به واخه ولاړ وي، زما په قبر به واخه ولاړ وي چې پښتو ژبه په نصاب کې راځي. د زلفو تار کو دې تسبو لراکو، د زلفو تار کو دې تسبو لراکو، نوم به دې ما سره حساب کې راځي. او هسې زاړه قبرونه ملټوي، هسې زاړه قبرونه ملټوي، خوار شي لالونه په دریاب کې راځي. او دوی جوړې ستا لمه غلا کړې وه، دوی جوړې ستا لمه غلا کړې وه، خوند د انګور رنگ د شراب کې راځي. او څنګه یې نقش کړم د خیال په قلم، څنګه یې نقش کړم د خیال په قلم، د چا تصویر را له سراب کې راځي. او مقتره چې پاروقه دوی چې مینه کوپر غنی، پاروقه دوی چې مینه کوپر غنی، دا د مذهب حکم کتاب کې راځي.